شو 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 نقول دارك لك الرشتة يعني نقول ده أو بارون أبل بارون سوي لك دروت دارك شتة فهو بارس ترى خيمة شيء وش دارك من الكارن شتة رورة سكاركي سكاركي بس دخختو دخختو استريه جنا ولينا مجبورة ولينا ولينا لقي تندى تابع تريجيا لقي تندى تريجي درباني أغا برداش كيتا سبكنا شو شالوا ركيمنا څوک چې علاوه ورکم ا څړتې سوزېدلې وګ دا مړ ټول دغه څه شوی موږ غوړو دا چې حالات کې دا ولې څوک دا سوزېدلې و ته یې یا لکه کې سوزېدلې او جی دا ګور دا کیمرامن سی بل راول دا ولا راخه مو کې وګ دا څړتې نمبر وای رو موبایل نمبر خو ما سره خپل موبایل نشته دا سړی مې کوي موبایل به کوم ځای کو یو شي درک نه لرو موبایل به چې خالي خپل نمبر ورکو د کادا غرور نمبر ورکو دی ورو نمبر ورکي او دا صحیح ده که څوک ما کوم ځای خپل نمبر وسره ورکو او ورکه ولا او بس هم چې وسره سره وی کوي نه چې د خوږی دی بیګل درنه نو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې بهونکو مهربان دی کتون کو دا یو بل کور بے وسا ہے قرض دار ہے دم تکلیف کے درد کے راغلو یار چکم طرف زی افغانیان دی قرض داری مختلف ڈیر زینوں کے پروگراموں نے یقینوں کا دمرہ کالونا دمرہ رنگونا دمرہ مسیجونا کی گی ہو نشو تیرے دے دے دو خاطر پمنگ ڈیر زیاد گران دے زکا چی دام پختانی مسلمانان دی غربت والی دا ڈیر کڑی دلی دا ڈیر سوزے دلی دا ڈیر پزړونو داسي چې پوله په ولاړی او بیا د بټو ورونو والی الله دې رحم وکي تننه بزو دغه حال حوال تاسو تک دو بابا ترجو ازو ګیټ السلام علیکم څنګه ښه تاسو جوړی حالات واقعیت خې بالکل جی رضا مخ کی رضا جی څنګه کا کا خې ولا خې ولا یو بخښ دې و سیرته څه تکلیف دې والا تکلیف خدا تکلیف تجی بس نه غریبی دا بس دی بٹھے کی پراتی او بس قرضاری او نادار او څوک دا سی بل رقم تا دغه مونږ تن راضی طریقہ کې چار سر دا لاد رضا دا پاره نه خدمت وکړو منډه وکړو دا کومه کې را سره وکړو کورې بات په خو یو کلی کې غریب اوس د معاشره ټوله غریب دا مونږ ساسي او څوک نو بس الله دې مونږ په حال باندې د غیب او رحمې کې صحیح خبره دلته چې چالم سي داړ دې تکلیف ته بیمار دې قرضدار دې څه وجه ولا جی بس دا خدا غو یو تسخیمات ته کنه بس وو ګون صحیح او کنه جی بالکل گرمی استا وسکټ ما چا ولا ټوک ولا جی نه پکې لرو مکر ته یم نه شیشا لره ما جی بس دی کی پراتی و نه د بجلی سیستم شته راته دا سلور کاله مو شو بدی پراتی و جی څومره قرض دی یاره قرض خو دا سی یو لک شل زر روپۍ وي ها او جی نو څوک نه لري بچي د ګټ وړ دي ودري ما شمان دي او دا غم کړه کور وره دا څړتي سوزې دلې دا مړ ټول دغه څه شوی موږ غوړ دا شي حالات کې دا ولې دا سوزې دلې و ته یو یا لکه کې سوزې دلې او جی دا ګور دا کیمرامن سی بل راول دا ولا راخمو کې وګي دا څړتي صحیح جی بالکل دا هم تاسو ته چې دا بټو ولي دا ډېر تکلیف لري رضا رضا اللہ دے پتہ سو آسان ہے کہ اللہ دے پتہ سو رحم کی خور اسلام علیکم وعلیکم السلام وہ ایسے تکلیف تھے اور اور غریب در بانی خچ مشمان مجالی یو شی درک کرن شتری نو روڑے درک شتری نو کر دنو گلی درک شتہ نو پجامو برگن دی چپلا خپے بر خپے دی یو شی درک کرن شترو سم چ وسے ہار سر وکے ہا سمرا ٹیم کی گی چے بچو روٹھے نہ کھڑلے چے نہیں سولی دا میا شو شو چې نګول درک راکړه رښتا یې نګول دلې ده او پرون ابل پرون سولا کې درو ته درک شته او خو مار سره ته خیمه شي او شي درک نه راکړه نشته وروره چې نی وړي سم نه لري سم نه لري وروره دا خدای سره ته ناشتي بیا څه کوي خوري بس نشته وای منه وژالي وژالي بس اخر غلی شي چې یو بو وڅخه بس و د شي په بوس کې درو ګرځي برته یو شي درک راکړه نشته لري دا چې بل څه تور بل کو او یو شي درک راکړه نشته لري کمزوری شي وی بچی کنه دا هو بس به وکړو دا ولګ نه څو ولا کتن دا بس په تیرې کې څه به وکړو ها ډیر نو بس سختي دا چې یو د ګرمي شي لګه شتن د شي نو خماخه خرابېږي به شومن
پکه بجلی هوسه یو شنه لرنه پکه لرنه بیچول لر سره تیارې کې بس مناستیو نه بیچول لري چم نه لرو ما خام سره تاسو کېږي ما خام ازان شي کې کنه بس مملو ما خام مزو کو لا نه ګونګټ یا ماران د دې خطر به کې او یار سه شر خطر ده هر شي خطر ده ورو بس به مجبوره مجبورات نه بس به کېږي خوښ ما خوستان مونږ کوم چې یوري په یور باندې مونږ کې چخلات تور تیار در باندې شمونه چې لغان کې ماشومان ما خام نه د کارلو خېجو را کوزه ویني لاندې چې تور تیار در باندې موبایل نمبر وای رو موبایل نمبر خو ما سره خپل موبایل نشته دا سره مې کوي وای موبایل باندې کوم ځنه کو یو شي درک نه لرو موبایل په چې خالي خپل نمبر ورکو د کادا غرور نمبر ورکو دی ورو نمبر ورکای او دا صحیح ده که څوک ما کوم سره خپل نمبر وسره ورکو او ورکه والا او بس هم چې وسره سره وی کوي نه چې د خوای دی بیګل درې نه نو بس زمونږه دا کیمرا دا مایک په واس کې دي نور څه کوم څه کوي هغه واس داس ولا به کوي هغه لا به کوي ان شاء الله تاسو یو یو روپې دلته به مونږه منات را رسو چې څه کوم سره کوم مک مرسته وکي دلته به راځي تاسو خپل حق به حقدار تر سي ان شاء الله سي کر سروم کلام ډیر تیر در کینو امين بچی ته څنګه یې خیمه څنګه خی هغه په سره خجلار شپې لا بیرته راشي خور نه کار کول شي نه سره خختي پر کول شي هغه به سر پاره کې دا سر ته پی غریبه کوي یو څه کار کی څه کار کی وسره نه خختو نه خختو ستړی کې نه ولې نه مجبور و ولې نه ولې نه لګي تندې ته باندې تیریږي ها لګي تندې تیریږي در باندې هغه برداشت کې تا سبب کوم څه چل ورکېم نه څوک چاله ورکې نه نه خو جوړه په ګرځي د خوای کې چاله شي چيني ورکړه نو لکه په ډوډۍ ورکړه شه ته څنګه بچي خای څار مان لري هم څه دی خوخي ما ته وای زه تاله سره وړم هم جامې راوړم نور سره وړم روټي روټي خوړلې هم نه خوړلې چا هم نه څولې تورې په ګرځي دا روډ نمبر مو ورکوم زه بخپل نمبر مو ورکوم سیدا کنا سیدا جی او تاسو یو یو روپے زمونږ سره امانت به چې څام کومک کولو چام رستا کولا نو ان شاء الله تاسو د بچون مړي یو وخت را ورسیږي د غټه خبره چا مسرو کو هغه ته دعا کوي مونږ ته چارم خو چارم خو کورم ابات الله مون دل را الله دې مت تر کې ته شي غریب پښتنه کوي ان شاء الله کومور زمون په بدن کې ساوی روح کې ان شاء الله زمون به دا مایک دا کیمرا دا واسیاله رکړي زمون غندغه سی غریبان دغه سی بیکور دغه سی یتیمان سره ان شاء الله مونږ باغو ته ځان نسو وخت په وخت چې څو کومه پوري وي نو هر سړی په وس پړ دی او صرف تاسو دعا ضرورت ته د خلکو ته کوي چې کم کومک یې سره په ملکی ملک نه بغیر دی ډیر زمونږ ورونه تکلیف کی هغه تم دعاګانې کوي کڅو کومک یې کڅو نه کوي خو ملک لم دعا کوي او ټول پښتونول ټول مسلمان لا دعا کوي د زړه نه کوي تاسو دعا لګي زکه چې بيوسې او غربت کې غلامان یې تکلیف کې افغانان یې زمونږه تکړه پیندې مندې زمونږه تکړه ورونه نو علاوه پتا سو اسانه کی نو ان شاء الله موږ بیا مرزو بیا به مرزو دا تکلیف دا درد دا زمونږ د خپل تکلیف ته زمونږ خپل درد دی پښتونو دغه خلکو سره ودرېږي الهم خوشاله آباد لره چې هرځه کې موږ خپل دعاګانو کې اڅه ته مال زمما کیمرامن کیسر خان لره کې اجازه والسلام